د چینایانو لخوا له افغانستان سره غټه مرسته. چین افغانستان ته د کرونا وایرس 200,000 ډوزه واکسین ورکړ. په چین کې د کرونا وایرس ضد جوړ شوی سینوپارم واکسین 200,000 ډوزه له بیجنګ څخه کابل ته انتقال شول. د افغانستان د روغتیا وزارت مسؤلینو ویلي چې دغه واکسین د پنجشنبې په ورځ د جون په لسمه له غرمې وروسته کابل ته ورسید او ټاکل شوی چې د هغې د تطبیقولو پروګرام ژر پیل شي. له دې دمخه هند د کرونا وایرس ضد 15,000 ډوزه او د روغتیا د نړیوال سازمان د کوواکس پروګرام 468,000 ډوزه استرازینیکا واکسین افغانستان سره مرسته کړې وه. د افغانستان د روغتیا وزارت ویلي چې د هند او روغتیا د نړیوال سازمان له لورې 968 ډوزه مرسته شوی واکسین څه د پاسه 650,000 کسانو ته تطبیق شوی دی او دغه بهیر د واکسین د نشتون په وجه د تیرې دوشنبې په ورځ درېدلی دی. د چین څخه د کرونا وایرس ضد واکسین په داسې حال کې کابل ته رسیږي چې همدا اوس کرونا وایرس په ټول افغانستان کې خپور شوی دی. د افغانستان د روغتیا وزارت د پنجشنبې په ورځ رپورټ ورکړ چې په تیرو سری ساعتونو کې په افغانستان کې 322 تنه په کرونا وایرس اخته شوي او 650 تنه د دغې ناروغۍ له امله مړه شوي دي. په دې توګه د رسمي شمیرو له مخې په افغانستان کې د اوس شاوخوا 83,000 کسان په کرونا اخته دي او د دې ناروغۍ له وجې د مړینو شمیر په دې هیواد کې 3,422 تنو ته لوړ شوی دی. خو د رپورټونو له مخې په کرونا وایرس د اخته کسانو او مړینو واقعي شمیرې د رسمي شمیرو څخه څو چنده زیاتې دي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مترپیا لیدلی وي کومه دغه ویډیو خوښه شوې ډو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.